بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه اونې که هیله وړاندې کوم ټولو لیدونکو او خواږه زده کوونکو ته. هیله مند یم چې ټولو روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، که تېره جلسه د تېر درس مو تعقیب کړی اوسئ، نو تېره جلسه کې موږ د څه په اړه وویل؟ موږ د ایزومیري په اړه وویل، د سایکلو الکانونو ایزومیري، چې موږ وویل دوه ډوله دي، یو ساختمانی او بل فضایی. چې په ساختمانی کې ګرانو زده کوونکو موږ سایکلو پنتان کار وکړ چې 15 ایزومیري درلوده، او بل په فضایی کې چې د جیومتریک ایزومیریزم یا د سیس او ترانس ایزومیریزم په نوم هم یادیږي، دلته سیس او ترانس و، کله چې په عمده میتایل موږ میتایل کار وکړه، کله چې رادیکال په یو سطحه یا جانبي زنځیر په یو سطحه کې وي دېته موږ سیس وایو، که په مختلف سطحه کې وي بیا دېته موږ ترانس وایو. دا ټول موضوعات موږ په تیر درس کې وویل. نو ګرانو زده کوونکو، نننۍ موضوع چې موږ غواړو د هغه په اړه ووایو، هغه ده د سایکلو الکانونو لاسته راوړو، چې څه رقم موږ کولی شو سایکلو الکان لاسته راوړو. په 8 شپېتمه پاڼه کې ګرانو زده کوونکو، سایکلو الکان کله چې یو د الکانونو دای هالایت، کله چې یو فلز چې جست یا زینک دې سره تعامل وکړي، د دې نه سایکلو الکان لاسته راځي. مګر د دې برعکس موږ ویلي وو، په هلوجن کله چې یو سایکلو الکان هلوجن سره تعامل وکړي، نو هغه دا کړې ماتیږي او د هغه نه الکان لاسته راځي. نو اوس ګرانو زده کوونکو، د الکان نه موږ سایکلو الکان لاسته راوړو. نو اول هماغه اولنۍ موضوع وایو، بیا د هغه نه بعد چې تېره جلسه کې تېر جلساتو کې هم موږ دا کار کړی وو، چې موږ ویل هماغه کړی چې کوچنۍ کړی، مثلا سایکلو پروپان او سایکلو بیوتان کله چې هالوجنو سره تعامل وکړي، د هغه نه الکان لاسته راځي. مثلا ګرانو زده کوونکو، مثلا دا څه ده؟ یو سایکلو پروپان ده. نو دلته ګرانو زده کوونکو، که د دې په ځای هماغه مشاره فرمول ولیکم چې تاسو هم زده کړئ، مثلا CH2 رابطه CH2. نو کله چې دا برومین مونږ کار کړی وو، نو د برومین په ځای که مونږ دوه دانې برومین ولیکو، نو ګرانو زده کوونکو دلته څه کیږي؟ د دې ځای نه همدا کړی ماتیږي، یا همدا حلقه ماتیږي، او دا برومین راځي په دې کې وصل، او دا برومین په دې کې وصل کیږي، او د دې نه الکان لاسته راځي، چې الکان CH2 رابطه CH2 بی آر. نو دا په کیمیاوي خواص کې موږ ویلي وو، کله چې سایکلو الکان برومین سره هالوجن سره تعامل وکړي، هغه کوچنی سایکلو الکان چې مثلا سایکلو پروپان او سایکلو بیوتان د هغوی هماغه حلقه ماتیږي، او د هغه نه الکان لاسته راځي. اوس چې موږ وایو د سایکلو الکان لاسته راوړه، بیرته د دې نه موږ څه لاسته راوړو؟ دا لاسته راوړو، مثلا ګرانو زده کوونکو، همدا CH2 بی آر رابطه CH2 رابطه CH2 بی آر. مگر دلتا بیا ګرانو زده کوونکو څه ده؟ دلتا یو فلز چې هماغه فلز زنک ده، زنک. دلتا ګرانو زده کوونکو بیرته دې سره تعامل وکړي، نو څه کیږي؟ دې نه بیرته هماغه سایکلو الکان لاسته راځي. د زنک اکسیدیشن نمبر 2 مثبت، دا منفی، یو منفی. نو یو منفی او یو منفی دوه منفی کیږي، دوه منفی او دوه مثبت بیا خنثی کیږي. نو دا دواړه، هم دا برومین او هم دا برومین، څه کوي؟ دلته زنک سره تعامل کوي. دا دواړه یو ځای زنک سره تعامل کوي، د دې نه زنک برومایډ جوړیږي. زنک بی آر دوه زنک برومایډ. نو اوس ګرانو زده کوونکو، دا پاتې شو، یوازې دا پاتې شو. نو دلته اوس دا بیرته دا کاربن سره څه کیږي؟ وصل کیږي، او د دې نه بیرته یو کړی یا هم حلقه جوړیږي، چې که منظم موږ ولیکو داسې یو حلقه جوړیږي، CH2 CH2 CH2. وګوري، درې کاربن دلته لرو، درې کاربن هم دلته لرو، او بل دوه رابطه، یو دوه، دلته هم لرو، دلته هم لرو.
نو شپک هایدروجن دلتا، دلتا هم شپک هایدروجن. اوس گرانو زده کونکو دا هم داس شکل لری، مگر تر اوسا د کاربون او کاربون یو بل سره اړیکه نه لري. نو کله چې دا برومین یا هم دا هلوجن د دې نه بیلیږي، نو دلته دا دواړه یو بل سره یو ځای کیږي او دلته یو اړیکه جوړیږي چې بیا د دې نه سایکلو الکان لاسته راځي. پوه شوې ګرانو زده کوونکو؟ وګورئ، کله چې دا خو مونږ په کیمیاوي خواص کې ویلی وو، نو یو ځلې بیا ما دلته تکرار وکړ ځکه چې دې سره اړیکه لري. نو ګرانو زده کوونکو، دلته مونږ یو یو دای هالایت لرو، د الکان دای هالایت. دای هالایت یعنی دوه دانې هالایت لري، دلته دوه برومین. دلته زنک سره تعامل کوي، کله چې دا فلز زنک سره تعامل وکړي نو دا برومین او دا برومین دې سره یو ځای کیږي، تعامل کوي، زنک برومایډ د دې نه جوړیږي. او بل ګرانو زده کوونکو، دلته دا یوازې پاتې کیږي، نو داسې یو شکل جوړوي مګر د کاربونونو ترمنځ اړیکه شتون نه لري. نو ګرانو زده کوونکو، د هغوی ترمنځ همغه جذبه قوه ډیره ده، نو یو بل سره یو ځای کیږي، نژدې کیږي، نو دلته یو اړیکه جوړیږي چې بیا د همدې شکل سایکلو الکان د دې نه جوړیږي. نو دا اولنۍ طریقه وو چې د دې نه سایکلو الکان لاسته راځي. همداسې دا خو سایکلو پروپان و. اوس په سایکلو بیوتان کې ګرانو زده کوونکو، سایکلو بیوتان کار وکړو. نو لاندې کار کوم، سایکلو بیوتان. نو اول همدا کیمیاوي خواص وایو. سایکلو بیوتان ګرانو زده کوونکو، د سایکلو بیوتان CH2 رابطه CH2 دلته CH2 رابطه CH2 و. نو دا یو څه ده، سایکلو بیوتان ده. نو کله چې دا برومین سره تعامل وکړي، برومین، کلورین، آیودین، فلورین، نو هالوجن، دلته مونږ د برومین نه استفاده کوو. نو ګرانو زده کوونکو، د دې نه څه جوړیږي؟ دلته هم تودوخه یا هم حرارت. نو یو برومین راځي دې سره وصل او دا هم دې سره، او دا کړی څه کیږي؟ د مایز نه ماتیږي او د دې نه الکان لاسته راځي. CH2 رابطه BR رابطه CH2 رابطه CH2 رابطه CH2 دلته BR. نو د سایکلو الکان الکان دلته تولید شو. نو اوس بیرته مونږ همدا هالایت لرونکي الکان اخلو او دلته زنګ سره تعامل کوي او بیرته د دې نه سایکلو الکان لاسته راوړو. نو دلته ګرانو زده کوونکو، بیرته همدا فرمول دلته ولیکم، CH2BR دلته CH2 دلته CH2، او دا آخرنی CH2 هم څه لري؟ یو هالاید لري چې هغه ده برومین. CH2 دلته برومین. نو دلته څه سره تعامل کوي؟ زنک سره تعامل کوي، چې د زنک اکسیدیشن نمبر 2 مثبت. څرنګه چې دلته ما تاسو ته هغه میخانیکیت وویل، نو دا یو برومین، دا هم دویم برومین. دا څه کوي؟ دا دواړه راځي زنک سره تعامل کوي، نو د دې نه څه جوړیږي؟ زنک برومایډ. دلته زنک BR2. نو دلته یوازې زنځیری الکان پاتې شو. نو اوس ګرانو زده کوونکو، دا څه کوي؟ داسې یو حلقه جوړوي، داسې CH2 رابطه CH2 دلته CH2 رابطه CH2. نو وګورئ، مونږ دلته څلور کاربن لرو، دلته یو دوه درې څلور کاربن، یو اړیکه دوه درې، نو یو دوه درې، او بل هایدروجنونه دوه څلور شپږ اته، دلته دوه څلور شپږ اته. نو اوس ګرانو زده کوونکو، داسې یو حلقه جوړ شو. اوس د هغوی جاذبه ډیره ده، یو بل سره نږدې کیږي، نو دلته یو اړیکه جوړیږي، او کله چې دا اړیکه جوړ شو، نو ګرانو زده کوونکو، د دې نوم څه ده؟ اوس د دې نوم ده سایکلو بیوتان. نو دا و دویم مرکب چې مونږ دلته کار وکړه، اولنی سایکلو پروپان او دا هم سایکلو بیوتان. ښه ګرانو زده کوونکو، نو دا و د سایکلو الکانونو لاسته راوړل. اوس بله موضوع چې مونږ وایو، د سایکلو الکانونو مهم مرکبونه، چې په سایکلو الکانونو کې کوم
مرکبونه ډیر مهم دي. سایکلو الکان ته مونږ نفتین هم ویلی شو، د څه لپاره؟ ځکه چې دا په نفت کې دا کشف شو او اول ځل یو روسی عالم د مارکوف نیکوف په نوم دا کشف کړ. د همدې لپاره دې ته نفتین هم ویل کیږي. او بل ګرانو زده کوونکو، سایکلو الکانونو ته مونږ سایکلو پارافین هم ویلی شو. پارافین څه معنی؟ یعنی کمایل. الکان ته مونږ کمایل یا پارافین وایي. نو د سایکلو الکان بیا بیرته هماغه حلقه چې جوړوي الکان پورې اړه لري، نو دې ته مونږ سایکلو پارافین هم ویلی شو. نو ګرانو زده کوونکو، سایکلو پنتان چې د سایکلو الکان یو ډیر مهم مرکب ده، 15 کاربن او 10 هایدروجن لري. دا چې دا د موټرو د سون مهم مادې د کیفیت د لوړولو په غرض د دې نه څه کیږي؟ استفاده کیږي، یعنی په موټرونو کې د دې نه استفاده کیږي. همدارنګه ګرانو زده کوونکو، دا بیلابیلو سنټیزونو کې په کار وړل کیږي. نفت هم شتون لري. د سایکلو پنتان لرونکي کاربوکسیل د مشتقات لرونکي دي، یعنی سایکلو پنتان کاربوکسیلیک اسید هومولوګونه چې د نفتینک اسید په نوم یادیږي په نفتو کې شتون لري. ځکه چې دا په نفت کې کشف شوی و، نو ډیر چې پیدا کیږي په نفتو کې دا ټول پیدا کیږي، چې بیا ډیر مهم مرکب سایکلو پنتان ده چې په موټرونو کې بیا د دې نه د نفت نه مونږ کولی شو تیل هم لاسته راوړو د کراکینګ په واسطه، چې یو مرحله مونږ کراکینګ ویلی و. نو د کراکینګ په واسطه هماغه غټ مالیکولونه په کوچنی مالیکولونه تبدیلیږي، مثلا په نفتو کې د نفت نه بیا تیل لاسته راځي، مثلا ډیزل، پټرول، دا ټول بیا لاسته راځي چې بیا په مختلف د مختلف مقاصدو لپاره مونږ د دې نه استفاده کولی شو. نو ګرانو زده کوونکو، دا و آخرنۍ موضوع چې مونږ د الکانونو همداسې د سایکلو الکانونو په اړه مونږ وویل. ګرانو زده کوونکو، د څلورم څپرکي هم دلته پای ته رسیږي، خلاص شو. نو تاسو کورنۍ دنده د څلورم څپرکي لنډیز او د څلورم څپرکي پوښتنې دي، حتما په خپل کتابچې کې په منظم ډول حل کړئ. که کوم ځای کې مشکل ستونزه لري، کولی شئ کومنټ کې مطرح وکړئ. نو ګرانو زده کوونکو، زموږ درس همدلته پای ته رسیږي. تر بلې جلسې چې یو نوی موضوع او نوی څپرکی سره ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، تاسو لوی او بخون کې خدای ته سپارم. ښه وخت ولرئ. خدای پامان.